افغانستان د مالی وزارت د فساد د مخنیوي او د تقاعد شویو مامورینو د دقیق شمیرې د معلومولو په موخه د تقاعد په خزانه کې د بایومتریک سیستم پیل کړی دی. د دغه وزارت چارواکي وایي راتلونکي کال کې به هیڅ یو خیالي تقاعد شوی هم ونه لري او په خورا کم موده کې به مراجعینو ته د تقاعد پیسې په خپل وخت ورکړل شي. وحیدالله فیضي نور جزئیات وړاندې کوي. تقاعد شوی کارکوونکي هر کال د خپل تقاعد د پیسو په اخیستو کې خورا سختۍ ګالي. په همدې خاطر د کار او ټولنیزو چارو وزارت د تقاعد په خزینه کې د اسانتیا او رامنځته کولو، فساد او د خیالي تقاعد شویو مامورینو د مسری د روښانه کولو لپاره د بایومټریک سیستم پیل کړ. چارواکي وایي راتلونکي کال کې به ټول متقاعدین په بایومټریک سیستم کې ثبت او راجستر شي. بعد از این سیستم ما متقاعد خیالی و یا پرداخت بی موجبی که سبب حیف و میل پول مردم شوه نخواد داشتیم. با یک شفافیت عام تا مصرف خواد شد. فعلا ما در حدود 1,31,335 نفر متقاعد در سطح مملکت داریم که 70,000 نفر از طریق سیستم بانکی تا بال معاشات خود حفظ کردن و متبقی ماندن. د حکومت تقاعد شوی کارکوونکي بعد د کابل، ننګرهار او بلخ په ولایتونو کې د بایومټریک په سیستم کې راجستر شي او دې ته به اړ نه وي چې د تقاعد د پیسو اخیستلو لپاره څو ځایه امضاوي وکړي. متقاعدین محترمه به اساس همو جدول نوبتی بایومتریک کنیم و جدولایشان آماده باشه. به مجردی که تخصیص روبه اول سال مالی 1396 شخص میشه، مطابق همو پولایشان و حساباتشان انتقال بدیم. تقاعد شوی مامورین هم هیلمند چې د بایومتریک سیستم په پیلیدو سره کلنی حقونه په خپل وخت ورکړ شي. غلام ناصر لومنی کس چې د بایومتریک په سیستم کې نوم او معلومات ثبت او راجستر شول. سابق تمام شعبات هم میگشتن، 4-5-6 شعبه را میگشتن تا حساب زون تختیم نواره در یک شعبه دو شعبه حسابات زون ختم میشه. د تقاعد د خزینه کارکون که ویلت سباند یو کال رئیس د بایومتریک سیستم د جوړولو کار پیل کرده. ای بر ما سهولت ایجاد کردن چنان به متقاعدینه که اونا به ما معلوم است که سالها خدمت میکنن در کشور و به اونا یک سهولت ایجاد شده که کارشان به زودترین فرصت انجام میشه و نیاز ندارن که حال شعبه به شعبه بگردن و کارشان زودتر تمام میشه. در تقاعد خزینه در ټولنیزو خدمتونو ادارو څخه شمیرل کیږي چې هر کال د حکومت تقاعد شوی مامورین ته د هغوی حقونه ورکوي. خو په تیرو څو کلونو کې په دغه ریاست کې خورا زیاتې ستونزې لیدل شوي. خو د بایومتریک سیستم په پیلیدو سره تمه ده چې دا ستونزې په بشپړه توګه له منځه لاړې شي. وحیدالله فیضي، کابل.